اغزو بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کونکو هله دا چروغ او جوړوي نن غواړم تاسو ته د مستقيمه کرخه مایل چې دوټه کی معلومی درو پیژنم د دیل لپاره د 15 مستوي کې یو مستقيمه کرخه په پام کې نیسو چې یو ټکی ا د اوبل تکي بیدای او مرته به جوړېب ترتیب سره ایکس یو واي او ایکس دو واي دوه دي په دې ځای کې چې کوم ترسیمات کیږي پایغي باندې لګرنه درته چوم چې څړول شوې دي دلتا د اي ټکی څخه د اكس پر محور باندې عمودن یو خط پام کې نیسو یا عمودن یو ټوټه خط په رسمو او هم دغه شان د بي ټک څخه هم د اكس پر محور عمودن یو ټوټه خط پام کې نیسو د دې ترڅنګ بیا د واي یو څخه بیا د واي یو څخه د بی ټکی څخه د ایکس محور کوم عمودن خط تر شو په یغی خط باندې یا عمودن خط په پام کې نیس په دې اساس دلتا 230 رمنس کیږي چې تاسویې نه دا 230 دواړه چې دی ا یو بل ته ورت دی یو ال ته د داده چی دواړه قیمل زاویہ دی او زله چر ډول دی متناسب دی خپل منس کی یو تناسب جوړوي په متناسب او زل لرل او باندي په اتم تلګي کې بسو وای دی نو دل تبیا واه نه پزای کو نو دل ته د دواړه مثلثونه ورت دی زکه ټیکای کایمول زاویې او زولې متناسبې دي نو په دې اساس پیل شو چې د دوی دغه خادہ زاوی هم سره مساويدي نو زکه مو پیو نو سره نوموليدي نو دلتا یو تعریف چې د میل لپاره جوړاو د غیل لپاره د دې اي بي ایچ مثال سره کار اخلو په دې کایمول زاویې مسالې کې الفا په نوم زاویې کومه دغه خادہ زاویه ده دتا مخامخ زله چا د د اندازا وایډ وا من پی وایو پاندزادم او مجاور زله کومل لري د د اندازا د اكس 2 من پی اكس یو پاندزاده پا نو د مخابله پر مجاور زله نسبت د د مستقيم کارخه مایل وای تعریف زدا شو کنه د الفا زوی د مخابله زله پر مجاور زله نسبت په یو ځای ملزمه سالسکی دلتا په خپل د دې مستقيمه کرخه مایل وای نو د تعریف اساس فرمول دغه سه لیکل شو دی ای بی تکو تر منز د مستقيمه کرخه مایل مستوي کیږي واي دو من پی واي او پر ایکس دو من پی ایکس یو دغه واخبره تاسو پام کې و 100 2 د مایل لپاره د غو ست تعریف هم کولای شو چې د ایکس مثبت جه سره چې مستقيمه کرخه کومه زاویه جوړوي د دې زاویه تانجانته هم د هم د مستقيمه کرخه مایل وایي کوو ګورو تاسو بوایي چې دلتا د ایکس محور نه دی نو تړاول ویلې شو چې دا د ایکس مثبت ده سره یو زاویه ده تاسو مخ کې ویل چې دغه دوړ مثلثونه سره ورته دي نو چې ورته دي دغه دوړه زاويه مساوي دي نو د دې زاویې تانجان چکل موږ پیدا کوو هغه په خپل د دې زاویې د تانجان په معنی سره راځي نو زکه ویلې شو چې د د غدواړه زوی یو ډول لکه موږ د دې زاویې ته انجان پیدا کړو هغه په خپل د دې زاویې د تانجان, تانجان سره مساویکهږي نو موږ زګه کوله شو چې لې دې شکل څخه غټه واخلو یا لې دې شکل غټه واخلو د خدایي دلته د دوو ټکو خبره د په عنوان کې موږ زګه ډېر تمرکز په دې شکل باندي کوو نو درس هم لیکل شو چې مایل دې ا بي کرخه مسوي کیږي تانجان دے الفا سره څوک ووایي چې تانجان معنا صدا نو د تانجان تعریف په ډېډول دی چې په کایم زویا مثلث کې د خا د زاویه یا د الفا زاویه چې کله موږ تانجان نیسو نو د دې لپاره به د همدار زاویه مقابلہ ضلع پر مجاور ضلع وښو دا چې مخکې مو هم تعریف د مایل پر دغه سټ کړه وو نو هم دغه تقسیم حاصل د ښاډا زوی یا د الفا زوی تانجان هم کیږي کی. نو ځکه ویل شو چې د الفا زوی تانجان په خپل د مستقيم کرخه د مایل سره مساوی کیږي کی. یو بل خبره تاسو یاد ولرای هغه د چي مایل د رهالهتونه لري یو داتې کا کرخه د ایکس مثبت جهت سره خاده زاويه جوړکړي یعنی لې نوې درجه څه هیڅ نه زاويه جوړکړي نو په داس حالت کې به مایل مثبت وي دویم کچېره کرخه د ایکس مثبت جهت سره نوې درجه زاويه جوړکړي نو په داس حالت کې مایل نه د تعریف شوي یا معلوم نه دی زکا په داس حالت کې دی وايي دوه من پیو یو پر ایکس دو من پی ای ایکس یو نسبت تقسیم حاصل چوکم دی اغه لایته نه کیږي لایته نه داغه سیودته چې مستاسه نه شو ټاکلې نو ځکه ویل شو چې کا مستقيمه کرخه د ایکس مثبت جه سره نوې درې زاویه جوړکري په داس حالت کې مایل معلوم نه دی د ریمدا چې کا مستقيمه کرخه د x مثبت جهه سرا ا منفرد زاويه جوړکړي نو په داس حالت کې بمایل تړول وی منفي وي برعکس دغه سه هم ویل شو کچېر ميل مثبت شو نو کرخه به د x مثبت جهه سرا ا خا ده زاويه ولري او, او کچېر ميل لا ته نه شي دا په دې معنی چې کرخه د x مثبت جهه سرا نوې درې زاويه جوړکړي دا او کټری مل منطي پلاس راتلو نوبدا حالت کې ویلې شو چې کرخه د ایکس مثبته سره منفر اجازه وی جوړه کړی دا ها هیل د체 د خبرمو زد شوی ها یو مثال په پام کې نیسو یو مثال ک دې ا ټی مرتبه جوړا دوا او درې وی او دې بی ټی مرتبه جوړا څلور او شپږ وی په داس حالت کې وختونه کیږي چې دې ا بي ټی کو ترمنز دې مستقيمه کرخه مایل پیدا کړی او زاویہ وټاکای چې د ایکس مثبته هڅره څډول زاویہ د مستقيم کرخه جوړه کړی دا ها نو اوالي پیدا کوو مایل مایل د ای بی کرخه مساویکه گی دلتا مرتب جوړو کې ایکس ای او واي او مشخص کوو همدغه شان ایکس 2 واي 2 تر څو محاسبه سانه وي نو دلتا واي 2 من پی واي او پر ځای بلی کو, کو چی شپاګ منفي 3 اكس 2 من پ اكس او پر ځای بلی کو چی ثالور منفي 2 شپاګ من پ 3 کوي 3 ثالور منفي 2 کوي 2 3 پر 2 د اي بي کر ه ميل شو اوس دزابيله لپاره سوایو دا سوایو دا چې ميل مثبت دی نو اې بي مستقيمه کرحبه د ایکس مثبت جهت سره خاذا زاويه جوړکړي څړول زاويه به جوړې وي خاذا زاويه به جوړې وي خاځه کوونکو هله د چې بده موضوعات باندې پهښې وي ترتلونکو درس پورې مو پلاس پارم علامه عملشه